السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، څنګه یاست ملګرو؟ خیر دی؟ دا جی پشاور موسم ماشاء اللہ خوشگوار موسم دی، او په دې موسم کې چې کوم دی سلمان نچی دا غره وړي موسم کې چې الوا ګوڼه وکړي سلمان ماشاء اللہ باران ہو جائے گی اور میں بہترین موسم ماشاء اللہ، شاور میں بارش، اچھا لگ ہوئی تھی بڑی باران کی پتہ بھائی سے چل ویڈیو کی لگا ہے